چرته تاسو ته انګلیش ویل کې مسلې راځي نو دا ویډیو تاسو د پاره ده د دې ویډیو 3 پارټس دي 1 2 3 د لومبه پارټ ته دا وګورئ د درې پارټس به تاسو به وروسته بسې ګورئ فرست پارټ کې تاسو زخم چې تاسو به انګلیش کې خپل روټین څنګه بیانوي فور ایگزامپل تاسو سحر نه والا مسخوتانه پورې سونه اکټیویټیز کوي یو کس ته په دې باندې خبرې څنګه کوي بل تاسو نه اکثر انټرویو کې کوېسچنز کیږي نو کوېسچنز هم د قشان کیږي مطلب ستا دا غونډه ورځې تقسیم کړي وي کله ته وي سحر کې سکے کله ته مسخوتانه کې سکے کله ته فری ټایم کې سکے کله ته سټډي سره ټایم کې کله وي کم سیز ګوره کم سیز نه ګوره کله دی کم بک سټډي کې کله وی کم اسبهینی کې سکے دا قسم کوېسچنز به بیا ته جوابات څنګه ورکې نو په دې ویډیو کې تاسو ته خیر ډیر آسان الفاظ دي لازم چې ویډیو سٹارټ کو لومبه تاسو زده کې چې کله هم ته د خپل روټین خبره کې نو ورب به فرست ورب لګي اوس ورب څه شی دی آسان الفاظ کې دغه ورب ویل کېږي کار ته ته چې کم اوس کار څه شی دی ول دام زده کې کار کې موږ خپل باډي فارټس استعمالو کله چې تا خپل باډي فارټس استعمالول د خپل وجود حصے د استعمالول هر چیز چې ستا پکې د دا نوک هم استعمال شون دا ستا باډي فارټ دی مطلب دا چې دا یو کار دی او کار مطلب ورب دی نو سمپل خبره ده ما وی پست ورب لګي خو اول ورب پیژنې ورب کې موږ خپل وجود حصے استعمالو قتل خوړل سکل د ټولو کې موږ وجود حصے استعمالو نو چې کله تاسو وجود حصے استعمالولې تا کارو کو کله چې د کارو کو دا ورب شو او چې کله د ورب فرست ورب ولګېدو نو پته ولګېده چې ته خبره کې د خپل روټین نو اوس د خپل خبره خو د خپل ځان کې لومبي بتی آی لګي بیا به داغه نه بعد فرست ورب لګي او بیا به آبجیکټ لګي لایک فور ایگزامپل زم ز سحر پاسم نو انګلیش کې وایم آی ګیټ اپ ان د مورنینګ ز لاسونه وینځم آی واش مای هاندز ز منځ کوم آی آفر پریر یا ز د سردام کوم آی میک ابلیوشن ز تلاوت کوم آی ریسایټ د هولی قرآن ز کپڑے بدلوم آی چینج مای ډریس ز چیس کم آی ټیک ټی ز بایک سٹارټوم آی سٹارټ مای بایک ز ډیوټي لازم آی گو فور مای ډیوټي ز الټا کلاسز اخلم آی ټیک کلاسز ان مای اکیډمي یا آی ټیک کلاسز دیر ز کرکټ کوم آی پلی کرکټ ز موبایل یوز کوم آی یوز موبایل نو سمپل آی ور سره ورب آی ور سره ورب وربز دکې دلته ما تاسو ته ګیون د دنیا وربز دي دا وربز دکې او دینه مکه آی لګوي دا تاسو روټین دي اوس راځو چې آی یو کس تانه تپوس کوي نو ته به د دې جواب څنګه ورکې او پیژنې به څنګه چې دا روټین دی کیسې دي نو سمپل کچر ان کیس تا وټ ویر وین هاو وای دا الفاظ خو الریډي تاسو له دې معنی به درځي دغه الفاظ مطابق جواب ورکول خو پیژندل څنګه چې دا روټین دی کنه دی نو د دې وټ ویر وین نه بعد به تاسو لګیدلی ډو وټ ډو یو ډو ان د مارنینګ مطلب دا سهار کې ته سکه نو زم چې لګه آی ګیټ اپ ان د مارنینګ then I offer prayer. I also recite the Holy Quran and every morning I take tea. دا زما سمبل الفاظ کې جواب دی ومقه آی انګلیش منګه خزان ته ګران کړي بس دی منګه آی ان جی لګو ایم لګو اس لګو حالانکه د دې یوز ډیر کم دی نو دا سیزن نه لګو انتظام او ساتي بیا کته نو تاسو کې لکه ته فری ټایم کې سکه نو کوېسچن بکی وات ډو یو ډو ان فری ټایم نو فری ټایم کې تاسو څه کوي سو کرکټ کوي سو ګود کیږي سو فیملی سره غب شپ لګي سو مرګ سره غب شپ لګي اوس زه کوم in my free time I go to my study room زه خپل study room ته ځم and I study different books and especially I love to study dramas and novels simple الفاظ کې ما وجه لګ زه free time کې study کوم زه راشي نو ډیر زیات خو اس کو معنی سره ته پوښتنه لګ what do you do in the evening time او ما خامې کې سکه in the evening time I offer prayer منځکم then I go to my home and I take dinner after that I go out of my home and then I meet my friends and we walk in the evening time simple الفاظ دي دا شتا سه الګ night time کې سکه at night time I use my mobile phone and I watch dramas films whatever you do I listen music سچ تاسو کوي نو انګلیش انتهایی آسان دي صرف ډوز د کې چې په کوېسچن کې چې کله ډو استعمال شو پوه چې دا خبره زوس په پاس خو د وټ یا د ویر یا د وین نه بعد ډایرکټلی ډو استعمال شو نو پوه چې دا جواب به په روټین کې ورکوم او په روټین کې جواب آی و سره فرست ورب او دا ټول الفاظ دا فرست ورب دي دینه استعمال کوي go on and you will speak exactly there بل سمپل خبر ځان سیات ساتي چې انګلیش ویل کمپلیکیټډ کوي په آی ان جی باندې بالکل ما and په دې حواله سره زه تاسو نو کوېسچنز دا کوم مال باندې جواب تاسو راکې ټیک شو the question I'm asking here is what do you do with your friends د دې جواب کمنټ کې یا زما واتس اپ باندې مال راکې بل کوېسچن how do you use your mobile phone
मोबाइल फ़ोन सँगै युज़ के मतलब सस पके गोरे सटे में यूज़ के बदे जवाब राके और तासो नाइट टाइम के सके व्हाट डू यू डू एट नाइट टाइम द थ्री क्वेश्चंस दी या कमेंट की या जगम दे मा व्हाट्सएप मने माला रिस्पांस राके आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो इन पार्ट नंबर 2 and wait for that.